بسم الله الرحمن الرحیم. ډاکټر صاحبانو بل ټاپک د بایلري سیروسیس او بایلري سیروسیس په هغه ځای کې بلا باید ما تاسو ته ویلي و چې کله موږ تاسې بایل پوسټ هیپاټیک جنډس چې مې درته ویل په هغه ځای کې لا ما تاسو ته ویلی وای باید، خو په هغه ځای کې ما یوه نشانه درته کړې وه چې دغه یو خطرناک حالت ته که چېرته دا بایل ټوکسیک مواد دي په اینه کې پاتې سي د اینې د حجراتو د نیکروز سبب کېږي او پایله به څه وي ډاکټر صاحبانو؟ د اینې سیروسیس چې دې ډول سیروسیس ته موږ څه وایي؟ بایلري سیروسیس. په هغو ځای کې مې درته ویلي و نه دا چې اوس بایلري سیروسیس څه معنا، په دې باندې به خبرې کوو. صحیح. بایلري سیروسیس هغه ته ویل کېږي ډاکټر صاحبانو کله چې د بایل د زیات موجودیت له وجې او خپله دا بایل خپله بایوکیمیکل مواد نه یا هم یو قسم عضوي تیزابونو غیر تیزابي مواد په دې کې موجود شته ډاکټر صاحبانو، نو په دې اساس باندې که تر ډېره وخته پورې ډاکټر صاحبانو دغه بایل د هیپاټوسایډ سره پاته کېږي، په دې کې شک نشته چې اکثره هیپاټوسایډ به موږ تاسې بالاخره د لاسه ورکوو، نیکروز به کوي او بیرته به دغه ساحه ترمیمیږي، خو د څه شي په واسطه باندې؟ د ناډیلونو په واسطه باندې. دغسې یو حالت که موږ په اینه کې ووینو دې ته موږ څه وایو؟ بایلري سیروسیس. بایلري سیروسیس د څه څخه رامنځته کېدل ډاکټر صاحبانو؟ د بایل ابسټرکشن له وجې. که انټرا بایل ابسټرکشن پر څو ډولو؟ پر دوه ډولو، انټرا هیپاټیک ایکسټرا هیپاټیک. په دواړو صورتونو کې دا کار کېږي، که ایکسټرا هیپاټیک وي که انټرا، په دواړو کې په اینه کې څه پاته کېږي ډاکټر صاحبانو؟ بایل. بایل که تر ډېره وخته په اینه کې پاته سي ټوکسیک مواد د اینې د تخریب سبب کېږي او پر ځای باندې ډاکټر صاحبانو ریجنریشن بیا بیرته کېږي، خو څه رقم ریجنریشن کېږي؟ ناډیولونه داسې پارنکای ملانساج نه ریسټور کېږي لکه څنګه چې موږ تاسې ورڅخه توقع درلوده. په دې کې شک نشته چې بایلري سیروسیس د اسبابو په اساس موږ پر درې کې تقسیموو ډاکټر صاحبانو. مثلا پرایمري بایلري سیروسیس. د بایلري سیروسیس یو عام نوم د ګوري ډاکټر صاحبانو، تاسې باید دا نور هم سپیسیفای کړئ. بایلري سیروسیس نو څه رقم سیروسیس؟ آیا پرایمري بایلري سیروسیس، سیکنډري بایلري سیروسیس او یا هم که پرایمري سکلیروسینګ کولنجایټس ډاکټر صاحبانو سیروسیس. دا هر یو ځان ته ډول لري او ځان ته سبب دی ډاکټر صاحبانو. پرایمري بایلري سیروسیس په هغه وخت کې واقع کېږي ډاکټر صاحبانو چې کله د په پرایمري ډول سره د کولسټیسس په څه شي باندې واقع شوی ډاکټر صاحبانو؟ پرایمري شکل، یعنی سبب یې معلوم نه وي. کله چې کولسټیسس خصوصا انټرا هیپاټیک په دغه وخت کې ډېر وي، یعنی ځینې صفراوي قناتونه تاسې متوجه دا نن درس تاسې یو څه دغه دی ژور دی ګورئ، متوجه سئ ښه فکر ژور واچوئ. بایلري سیروسیس خو پوهېږو چې بایل په اینه کې پاته ده، د اینه کې ولې پاته ده؟ که چېرته داسې و چې دا بایلري سټیسیس یا کولسټیسس چې موږ تاسې ورته وایو ډاکټر صاحبانو په اینه کې په پرایمري شکل سره و، پرایمري شکل په دا معنا چې په پیدایشي ډول سره د ماشوم داسې پیدا سوی و چې مثلا د پرایمري اټریزیا د بایلري اټریزیا په اینه کې صفراوي قناتونه صحیح جوړ سوي نه و، یا هم سټرکچر پیدا کړی و، وجه تر ډېره بریده پورې معلومه نه وه. دې ته موږ څه وایو؟ پرایمري بایلر. او وروسته مثلا په بایلري سیروس باندې واوښتل، دې ته موږ څه وایو ډاکټر صاحبانو؟ پرایمري بایلري سیروس. او دا اکثره وخت انټرا هیپاټیک بایل ډکټ بند سوي په دې کې پرایمري سیروسس کې. په سیکنډري بایلري سیروس کې دا بیا اکثره وخت ایکسټرا هیپاټیک وي ډاکټر صاحبانو، یعنی له اینې څخه د باندې یو شی د دې سبب سي چې دا صفراوي قناتونه بند کړي. مثلا کیدای سي چې د تریخې ډبره راکښته سوي، کیدای سي چې یو پرازیټ ورپورته سوی وي، ریپ کې پاته سوی وي، کیدای سي چې خپله د سی بي ډي پر مابین کې کینسر را پیدا سوی وي، کیدای سي خارجي پرشر ورباندې پروت وي، کیدای سي چې یو پوسټ انفلمیشن یا پوسټ کولنجایټس سټرکچر وي. په ټولو وختونو کې موږ پوهېږو چې صفراوي قنات بند سو، بایل ټول پر چش کې پاته سو، په اینه کې په لیور کې، او هغه وجه یې معلومه ده. تر معلومې وجې وروسته چې کوم سیروسیس واقع سو نو دې ته موږ سیکنډري بایلري سیروسیس ویلی سو. که متوجه یاست؟ سبب یې ګورئ معلوم ده په دې کې. او پرایمري سکلیروسینګ کولنجایټس، پرایمري سکلیروسینګ کولنجایټس ما تاسو ته ویلي چې دا یوه اوټو امین ډیزیز ده چې داسې اوټو انټي باډیانې جوړېږي چې بایل ډکټ تخریبوي او په ځینو نقاطو کې سټرکچر د هغوی رامنځته کېږي. په یاد مې دي کولنجایټس ما تاسو ته ویلي وو، یو پایوجنیک وو، بل پرایمري سکلیروسینګ کولنجایټس، په دوه ډوله و. په یاد مې دي په تېرو درسونو کې موږ تاسې ویل. نو د پرایمري سکلیروسینګ په وخت کې موږ پوهېږو چې صفراوي قناتونه په ځینو نقاطو کې تنګ پاته کېږي او تر هغو نه وروسته بیا سټیسس واقع کېږي. که دلته یو کار شته پکې ډاکټر صاحبانو، دلته اکثره وخت د ټولې اینې ممکن نه وي، ممکن د اینې په یوه برخه کې دغه کار وسوی. متوجه یاست؟ د سکلیرن خو دا په دې پورې اړه لري، خو بدبختانه چې دغه اوټو انټي باډیانې اکثره وخت په ټولو باندې مسلط کېږي، په ټوله اینه کې د بایل قانالیکولي تخریبوي او سټرکچر رامنځته کېږي او په نتیجه کې چې رامنځته کېږي
بایلري سکلیروټینګ یا پوسټ سکلیروټینګ کولنجایټس سیروسیس. اسباب یې اوس موږ تاسو ته یو څه روښانه شول ځکه موږ پوهېږو چې په درې ډوله بایلري سیروسیس دی ډاکټر صاحبانو، پرایمري سیکنډري او پرایمري سکلیروسینګ کولنجایټس سیروسیس ان پرایمري سکلیروسینګ کولنجایټس. نو اول په پرایمري بایلري سیروسیس باندې څه خبرې کوو. په پرایمري دغه کې سیروسیس کې ما تاسو ته مخکې وویل چې تر ډېره بریده پورې د دې سبب معلوم نه وي، خو بیا هم ځینې فکتورونه په دې کې لاس لري، ځینې فکتورونه په دې کې چې دي امپلیکیټډ دخیل دي، لکه مثلا په صورت عموم کې ډاکټر صاحبانو دا یوه خبره په یاد لرئ چې دغه فکتورونو ته موږ تاسې متوجه سو تقریبا تر یوې اندازې پورې اسبابو باندې فکر کوی سو او یا یې معلومولی سو. مثلا دغه پیښه یوازې په ښځو کې ډېره لیدل کېږي، یعنې که چېرته 10 نفره پر دغه باندې اخته یي، په پرایمري بایلري سیروس باندې اخته یي، په هغو کې به یې 9 ښځې وي، یوازې یو یې ممکن نارینه وي. ګورې بیا دې اخترګله بیا دې مزید دي ستا نه ښه. دا پوسټ نیکروټینګ سیروسیس هم ګورې په ښځو کې ډېر و نه، دا خو دومره په دونه زیاته فیصدي باندې نه، یا په دونه زیات نسبت نه، په دونه زیات ریشیو باندې نه. بل ډاکټر صاحبانو عموما دا په خاص ګروپ خلکو کې زیات وي، مثلا وایي په خاص توګه سره په هغو کسانو کې چې ځانګړی دی HLA ګروپ لري په هغو کې ډېر وي. مثلا په یو کورنۍ کې یو نفر دا HLA ګروپ خاص توګه سره په ځینې کورنۍ کې ډېر نږدې وي. په یو کورنۍ کې یو نفر په پرایمري بایلري سیروس باندې اخته سو، امکان لري په هغې کورنۍ کې 2-3 نور هم په عین ستونزه باندې اخته سي ځکه عین HLA لري. بله خبره دا ده چې ډاکټر صاحبانو په صورت عموم کې هغه کسان چې په پرایمري بایلري سیروس باندې اخته وي د دوی په وینه کې میتابولیزم د لیپیډز هم صورت نه نیسي، نو په نتیجه کې په وینه کې کولیسټرول لوړی شي. دا ټول کسان موږ حتی په دې پېژندلی سو چې دوی زینتوما او زینتولیسما لري. دلته نه دي سپین داسې دانې غوندې شیانې راختلي تر سترګو چاپېره، وجه یې دا وي چې د دوی په وینه کې هایپرکولسټریمیا او هغه بالاخره زینتوما او زینتولیسما رامنځته کوي. نو یعنې دا معنا د دې څخه د دې او د هغې په اسبابو پورې څه تړاو درلودل، یعنې دا معنا که په چا کې دغه زینتوما او زینتولیسما ولیده ډېر فکرونه ورباندې وکړئ. یو فکر هم باید ستاسې څه ته ولاړ سي، پرایمري بایلري سیروسیس ته هم ولاړ سي. ګورئ ښه، سره له دې چې ډاکټر صاحبانو د پرایمري سیروسیس اصلي سبب معلوم نه دی، په دې خاطر خو دا نوم هم د پرایمري ده. د پرایمري کلمه چې هر وخت تاسې اورېده تر ډېره بریده پورې دا انناون کاز وي، خو بیا هم ډاکټر صاحبانو ځینې شواهد له موږ تاسې سره شته چې په دې باندې شک وکړو چې پرایمري سیروسیس یوه اوټو امین ناروغي ده، یا ځینې اوټو امین ناروغیانې په دې کې لاس لرلی سي چې پرایمري بایلري سیروسیس رامنځته کړي. ناست وس پوه ډاکټر صاحبانو. ګورئ ما تاسې ته بایلري سیروسیس وویل، بایلري سیروسیس مې درته چې په 3 ډوله ده چې پرایمري، سیکنډري او څه شی و پرایمري سکلیروسینګ کولنجایټس سیروسیس نه. نو له دې جملې څخه ډاکټر صاحبانو ما تاسې ته چې بیرته د دې اسباب یې باید د هر یو ځان ته موږ ته د پرایمري له سر څخه معلومېدل چې د دې اسباب معلوم نه دي، خو اکثره عالمان په دې آن دي چې دا اصل کې یوه اوټو امین ناروغي ده. دا پرایمري بایلري سیروسیس د اوټو امین ناروغي څخه وروسته رامنځته کېږي. مثلا موږ له ځانه سره ځینې شواهد لرو، یعنې دا معنا چې هغه کسان چې په پرایمري بایلري سیروس باندې اخته وي هغوی یوازې په پرایمري بایلري سیروس باندې نه اخته، بلکې کیدای شي چې نورې اوټو امین ناروغۍ هم ولري، لکه مثلا شوګرین سینډروم، کرسټ سینډروم. کرسټ سینډروم په یاد دی؟ کرسټ سینډروم درڅه هیر سو؟ د کرسټ سینډروم سکلیروډرما کې ما تاسو ته نه ویلی ده، سیستمیک سکلیروډرما کې کلسینوسیس کوټای ما ته ودرې زما ذهن تیزه که ستاسې صحیح ده، ما هم نه دی تکرار کړی تر اوسه یې باقیان درته وم. دا سی کلسینوسیس کوټای یعنې په جلد کې کلک کلسیفیکیشن دانې را پیدا کېدې نه، او آر رینایډ پینامون ای اساپیګس پکې انولوي. دا کسان چې درلودل ډسپیجیا یې درلوده، صحیح سو. دا خو د مچ کیسه ده چې دا اساپیګس پکې ترې راغلی، هغه به منځ ماز دی هغه به زما منځ دی، صحیح سو. او اس څه ته ویل سیډنهان یا سیډنهان ته نه ویل، اس را څخه هیر سو، او ټی چې و ټالنجکټیسیا یې درلودل نه دې کسانو. ښه دا بیا تاسې وګورئ، دا
دغه ډاکټر صاحبانو په ملټیپل مایلوما کې ماته ته ویلي و نه ملټیپل مایلوما نه ډاکټر صاحبانو سیستمیک سکلیروسس یا سکلیروډرما اس څه معنا سکلیروډکټایل رښتیا سکلیروډکټایل ته وایي ښه په هر صورت د دې تر څنګ ډاکټر صاحبانو دا کیدای شي چې دا نه معنا دا معنا چې دا کسان د سکلیروډرما کسان کیدای شي پرایمري بایلري سیروس هم له ځانه سره ولري او یا هم اوټو امین تایرویډایټس لري هغه کسان مثلا هاشمټوس تایرویډایټس دا کیدای شي چې له ځانه سره چې ولري ډاکټر صاحبانو پرایمري بایلري سیروس هم ولري یعنی دا معنا چې هغه کسان چې په پرایمري بایلري سیروس باندې اخته وي په ځینې نورو اوټو امین ناروغیو مخته وي نو کیدای شي چې دا هم یو اوټو امین پیښوي بل هغه کسان چې ډاکټر صاحبانو چې په پرایمري بایلري سیروس باندې اخته دي دوی په وینه کې انټي مایټوکانډریل انټي باډیانې خصوصا آی جی جی کلاس ډیر لوړ تللی وي تر 90% دا کسان لري نو د دې مطلب دا ده چې دا کیدای شي اوټو امین ناروغي وي د دې کسان په وینه کې عموما نور امینوګلوبولین هم لوړ تللی خاص توګه سره آی جی ایم انټي باډیانې نن سپیسیفیک نه د دوی په وینه کې امیون کمپلیکس لوړ تللی وي لیولې د دوی ډاکټر صاحبانو عموما ټي لیمفوسایټ په وینه کې کښته تللی وي او عموما ټي لیمفوسایټ چې وي تر بایل ډکټ چاپیره راتاوي دا ټول موږ ته سره ګوته کوي چې په اصل کې دا پرایمري بایلري سیروسس چې دا یو څه رقم ناروغي دی ډاکټر صاحبانو دا یو اوټو امین ناروغي کیدای شي ګورئ دغه نه زیات شواهد موږ تاسو له ځان سره لرو یعنی له دغه ټولو څخه یو مطلب واخلئ صرف که یو چا درته چې پرایمري بایلري سیروسس وجه څه شی ده ته ورته وایې چې دقیقه وجه خو معلومه نه ده خو نن سبا عالمان په دې اندي چې دا په اصل کې یو اوټو امین ناروغي داسې اوټو امین ناروغي چې بایل کانالیکولي په اینه کې دننه تخریب کیږي بایل په اینه کې پاتې کیږي په نتیجه کې او هغه خو معلومه خبر ده چې بایل اینې سره څه کوي ټوکسیک تاثیر کوي او له منځه وړي هغه خو وروسته تاسو ته معلومیږي سیکنډري بایلري سیروسس اسباب شوي ډاکټر صاحبانو دې خو معلومه خبر ده اکثره مالته چې سیکنډري بایلري سکلیروسس وي ډاکټر صاحبانو بایلري سیروسس ایکسترا هیپاټیک کازز لري یعنی له اینې څخه د باندې موږ پوهیږو چې دا فرض کې اینه ده له اینې څخه د باندې دا مثلا سیسټیک ډکټ ده او کامن بایل ډکټ ده له اینې څخه د باندې په هره نقطه کې چې دا بند سو نو هغه اصل کې د چی سبب کیږي ډاکټر صاحبانو دا بایل ټول په اینه کې پاتې کیږي دغه څه ده کیا ټول اینه پړسیږي ټول اینه لمنځه ځي نیکروس کوي د دې سببونه خو ډیر زیات کېدای شي چې تر ټولو غټ سبب یې کېدای شي چې کولیلیتیاسیس وي بل غټ سبب یې دی ډاکټر صاحبانو بایلري اتریزیا چې ما ټول چې دا عموم ماشومانو کې وي نه وي جوړ شوی به ورای قنات سي جوړ شوی نه وي کینسر اف بایلري ټری صحیح سو د دغه برخه کې کېدای شي کینسر د دې سبب شوی خصوصا په خاص توګه سره د پانکریاس د هډ ځکه چې په هغه برخه کې موږ پیژو د سی بی ډي تیر شوی دی پوسټ اپریټیو سټرکچر تر اپریشن وروسته مثلا په دې ځای کې سټرکچر پیدا شي د ساحه سره راتنګ شي دا ټول په دې سبب کیږي چې بایل کانال بند سو بایل په اینه کې پاسو دا شان خو اصل کې ما تاسو ته مخکې ویلی او پوسټ هیپاټیک جنډس کې ما تاسو ته ویلی په یاد مې تاسو شان ما ټول تاسو ته ویلی بل ډاکټر صاحبانو سیروسس ډیو ټو پرایمري سکلیروسینګ کولانجایټس نو پرایمري سکلیروسینګ کولانجایټس باندې خو موږ تاسو پوهیږو ډاکټر صاحبانو چې دا په اصل کې چې د چی د وجې څخه رامنځته کیږي ډاکټر صاحبانو دا اصلي سبب به معلوم نه ده په دې کې زیات امکان شته چې اوټو انټي باډیان به کې شامل وي سبب به معلوم نه وي خو دوامدار په دغه کسانو کې څه شی وي ډاکټر صاحبانو کولانجایټس کله چې مثلا تاسو خپل فرض کړئ چې دا یو بایل ډکټ ده په دې دیوال کې دوامدار کولانجایټس شروع ده تر کولانجایټس وروسته خو دا بل اخره دغه ترمیمیږي نه دا ترمیم په چی سره کیږي په فایبروس انساجو سره دا تنګس په دې ځکه چې څو بایل تیریږي ول اخر دا سهم بند شي ولی بند شي ځکه دلته بایل پلک پکې جوړ شي دا مطلق بلاکس خلاص نو اوس بایل ټول راځي دلته بیرته پاتې کیږي دغه څه دا کیا ډاکټر صاحبان او په نتیجه کې بایلري سیروسس رامنځته کیږي د مارفولوژي له نظره چې موږ تاسو په دغه وخت کې وګورو ولې دې ته بایلري سیروسس وایي تاسو متوجه یاست دلته بیانات څنګه معلومیږي
عموما په دې کې شک نشته چې په ټولو سیروسونو کې اینه په صورت عموم کې کوچنی کېږي. متوجه یاست؟ په دې وخت کې به هم اینه یو څه کوچنی سوي وي، صحیح سو؟ خو داسې چې په اول کې اینه یو څه غټېږي، وروسته بالاخره قرار کوچنی کېږي. او بایل سره کوم رنګ لري؟ لکه شپیشتي، زرغون. نو په اینه کې به یو څه زرغون شکل یا زرغونه منظره، اینه یې شنه اوښتې وي. دا کېدای شي په پسونو کې مو ووینئ. اینه سره کوم څه وي ډاکټر صاحبانو؟ تکه شنه اوښتې وي دې کسانو. بالاخره قرار کوچنی کېږي، کلکېږي او غټ ناډیولونه په دې کې هم را پیدا کېږي. دا ماکرو ناډیولر دی ډاکټر صاحبانو. مایکرو وبخښئ ډېر زیات رښتیا په هغو کې ما تاسو ته ویلي وو ډاکټر صاحبانو نیوټریشنل سیروسیس چې ده او بایلري سیروسیس هغه سره کوي مایکرو ناډیولر. په دې کې ډېر وبخښئ ناډیولونه کوچني وي وبخښئ. د مایکروسکوپ له نظره ډاکټر صاحبانو په اول کې موږ داسې خاص شیان نسو کې پیدا کولی، خو وروسته قرار د مایکروسکوپ له نظره په دغو کې موږ داسې ډېر شیان پیدا کولی سو. اسیمپټومیټک په وخت کې لږ تغیرات وي. داسې چې د پرایمري بایلري سیروسیس په وخت کې که چېرته مثلا موږ تاسې ورته وګورو، په دغو کسانو کې موږ تاسې په اینه کې به کوم تغیرات ووینو؟ نن سپوریټیو ډسټرکټیو کولنجایټس به پکې وګورو چې د اینې په داخل کې په خاص توګه سره بایل ډکټ یې راګیر کړي وي. په دې کې به همدارنګه په بایل ډکټ کې دننه وګورو چې ډاکټر صاحبانو کېدای شي چې ځینې کلاټس پکې جوړ شوي، دا بایل پکې کلک سوی وي، پلګز غوندې جوړښتونه یې کېدای شي جوړ کړي وي. بل کېدای شي چې ډاکټر صاحبانو ځینې صفراوي کوچني قناتونه وګورو چې بند وي. دا بندش کېدای شي چې د بایل پلګ له وجې وي، کېدای شي چې ځینې انفلټریشن، دا معنی چې د هارد انفلمیشن ځینې حجرات هغه ساحې ته راغلي وي، یا د کرونیک انفلمیشن ځینې حجرات ساحې ته راغلي وي، یا هم حتی کېدای شي چې دلته ګرینلوماګانې جوړې سوي وي. نه سواس په دا کوچني بایل کانالیکولې دي. په دغه وخت کې که موږ تاسې وګورو کېدای شي چې سپوریټیو انفلمیشن پکې وګورو دی په دیوال کې. کېدای شي چې وګورو چې دلته زیات فایبروس انساج راغلي دي او دا بند ده په دې ساحه کې. کېدای شي چې دلته یو بایل پلک پکې جوړ شوی دی ډاکټر صاحبانو. د دې چاپیره دغو برخو کې کېدای شي چې وګورو نیټروپیلونه، مکروپاجزو مثلا نور حجراتو نفوذ کړی دی. دغه هغه مایکروسکوپیک تغیرات چې په موږ دغه وخت کې موږ تاسې لیدلی سو. او د سیکنډري بایلر سیروسیس په وخت کې په دغه وخت کې باید شی ګورو ډاکټر صاحبانو؟ ګورو چې یعنې ټول واړه قناتونه له چیز څخه ډک دي، له بایل څخه د بایل سټیسز یعنې پکې لیدلی سو. بل کېدای شي چې موږ تاسې وګورو سنټرو لابیولر نیکروسیس وګورو. سنټرو لابیولر نیکروس تاسې پېژنئ نه؟ سنټرل وین چاپیره په یو لابیول کې نیکروس قرار شروع سوی وي د ځینې هیپاټوسایټ. کېدای شي چې ځینې صفراوي قناتونه وګورو چې بند دي، سټیسز دي او قرار کوچني کانالیکولي په پرولپریشن سبب شروع کړي ده. یعنې دا معنی ډېرېږي په تعداد کې، ځکه چې په یغو کې انډوتیلیل حجرات یو هغه کولی شي چې حجروي ویښونه ترسره کړي نه، او کوچني لکه نیواسکولرایزیشن غوندې کوچني کانالیکولي جوړوي ډاکټر صاحبانو. دا په دغه وخت کې ډاکټر صاحبانو کېدای شي چې انفلمیشن پکې شروع وي خو انفیکشن پکې نه وي، التهاب وي خو مایکروبس پکې نه وي، یعنی سټریل انفلمیشن وي. یا کېدای شي چې میکروبونو پکې مداخله کړې وي، کېدای شي چې ځینې زیات نیټروپیلونه هغه ساحې ته راغلي وي او په ساحه کې ډېر زیات پس هم کېدای شي په دغه وخت کې موږ تاسې پیدا کړو. ښه په هر صورت نو په دغو وختونو کې که چېرته موږ تاسې وګورو په اینه کې به دننه مایکرو ناډیولونه وي او دا مایکرو ناډیولونو چاپیره به وګورو ډاکټر صاحبانو مختلف لیمفوسایټونه او د التهاب حجرات به راغلي وي ساحې ته او پرولپریشن به پکې وګورو. یعنې ګورئ دغه ځای کې تاسې ته معلومیږي دا چې شی د یو مایکرو ناډیول ده، درته معلومیږي دا مایکرو ناډیول ده چې جوړ سوی دی. د ده چاپیر دغه ویني دغه دلته شاوخوا دغه سټیسس د چیش دی ډاکټر صاحبانو یا پلک دی بایل ده. د ده چاپیره دغه بیا شی دی کولاجن تارونه دی فایبروس نه، دغه بیا شی دی دا پرولپریشن دی بایل کانالیکولي دی. دا شی دی ځینې التهابي حجرات راغلي ساحې ته، خو د دې په دغه کې داخل حجروي جوړښت نسته لکه سره کوم چې موږ تاسې په هغه نورو سیروسونو کې ویل په دا ناډیول کې دننه ګورئ یو قسم متجانس جوړښت ده. صرف په شاوخوا سرحدونو کې چې شی شته د بایل فلکس دی لیدل کېږي، نور ساده لکه یو نیکروټیک مواد یا متجانس مواد چې په یوه ساحه کې راټول شوي په یو ناډیول کې دننه. په هر صورت ډاکټر صاحبانو دغه یو جدول ده او ډېر ښایسته جدول ماته معلومیږي ځکه چې په دې کې د بایلري سیروسیس درې سره ډوله واقع شوي دي، دغه شوي دي واضح شوي دي.
مثلا پرایمري بایلري سیروسس، سیکنډري بایلري سیروسس او پرایمري سکلیروسینګ کولنجایټس یا هم سیروسز ان پرایمري سکلیروسینګ کولنجایټس. اسباب یې موږ تاسې پوهېږدو چې امکان لري د دې اصلي سبب معلوم نه و، خو امکان لري چې اوټو انټيباډیانې د دې سبب سي یا اوټو امین ډیزیز. سیکنډري سبب معلوم و، مثلا ایکسترا هیپاټیک بایلري ابسټرکشن و، بایلري اټریزیا و. او د پرایمري سکلیروسینګ کولنجایټس سبب ما درته چې د دې هم معلوم نه ده، خو امکان لري چې اوټو انټيباډیانې وي. دا په خاص توګه سره پرایمري بایلري سیروسس چې دي په کوم عمر کې ډېر واقع کېږي ډاکټر صاحبانو؟ په منځني عمر او په خاص توګه سره په ښځو کې، او په ښځو کې 9 چنده زیات واقع کېږي نسبت و نارینه‌و ته. سیکنډري بایلري سیروسس ډاکټر صاحبانو په هر عمر او په هر سکس کې واقع کېدای شي. دا بل هم په همدې ترتیب سره، خو پرایمري سکلیروسینګ کولنجایټس چې دی ډاکټر صاحبانو دا بیا په نارینه‌و کې نسبت و ښځو ته ډېر واقع کېږي. لابراتواري معاینات چې د پرایمري بایلري سیروسس کې الکلاین فاسفیټیز، کنجوګیټډ بیلیروبین او اوټو انټيباډیانې په وینه کې لوړ ځي. سیکنډري بایلري سیروسس کې هم الکلاین فاسفیټیز، کنجوګیټډ بیلیروبین لوړ وي. پرایمري سکلیروسینګ کولنجایټس کې هم الکلاین فاسفیټیز، کنجوګیټډ بیلیروبین او یا هم هایپر ګلوبولینیمیا په دې کې هم اوټو انټيباډیانې لوړ وي، یا د انټيباډیانو تعداد په وینه کې لوړ وي. خو په هر صورت ډاکټر صاحبانو دغه درې سره ډولو کې چې وي ډاکټر صاحبانو جنډس وي، خو دا جنډس سره کوم وي؟ کنجوګیټډ. په دې خاطر خو ما تاسې ته ویلي مو چې پوسټ هیپاټیک جنډس ته موږ تاسې بعضې وخت کنجوګیټډ هایپر بیلیروبینیمیا هم وایو. په یاد مو دي ما تاسې ته ویلي وو. پیتوجینیسس یا پاتالوجیک چینجز عموما ډاکټر صاحبانو په دې کې چې وي کرونیک ډسټرکټیو کولنجایټس او انټرا هیپاټیک بایل ډکټ په التهاب باندې اخته وي. په دې کې بایلري سټیسیز وي، د بایل کلاټ پکې لیدل کېږي او کېدای شي چې میکروبونو پکې مداخله کړې وي یا یې نه یې کړې. په دې کې بیا چې وي فایبروزینګ کولنجایټس او بعضې وخت پیریډکټل فایبروسس پکې لیدل کېږي، هغه غټه مارفولوژي داسې ده. په هر صورت پرایمري، سیکنډري او پرایمري سکلیروسینګ کولنجایټس سیروسس په دغو دریو سرو کې اعراض ولایم څه رقم وي؟ اعراض ولایم څه رقم؟ څه وخت موږ تاسې ویلی سو چې دغه پیښه له دې څخه رامنځته سوې ده او یا هم دا بایلري سیروسس دی؟ صحیح سو. نو دا چې درې رقم موږ تاسې ویل، نو په دریو سرو کې بیا ځانته اعراض ووایو، ځکه چې دا تقریبا 3 ناروغۍ دي په اصل کې. اول پرایمري بایلري سیروسس په دغه وخت کې چې موږ تاسې وګورو ډاکټر صاحبانو دا تر ډېره وخته پورې میاشتو حتی تر کلونو پورې ناروغ بې اعراضو پاتې کېږي، خو کېدای شي په قراره سره دا د بدن کا پیدا کړي، یورین یې ډارک تورواله پیدا کړي او سټول سپین شکل پیدا کړي یا سټیټور یعنې په غایطه موادو کې غوړ راوځي. په هغو صورت کې چې کولیسټیسیس وي او جنډس پیدا کوي او سکین یې هم پیګمنټ پیدا کوي. جنډس به څه رقم وي ډاکټر صاحبانو دې کسانو؟ کنجوګیټډ به وي. آفرین، کنجوګیټډ هایپر بیلیروبینیمیا. لابراتواري معاینات چې په دغه وخت کې موږ تاسې وګورو سیرم الکلان فاسفیټیز به په وینه کې لوړ تللی وي. سیرم لیپیډز هم عموما لوړ ځي په دې کسانو کې او تر سترګې چاپیره ممکن موږ تاسې زینتوم او زینتولیسما هم وګورو او یا هم په بندونو باندې لا پاسه. دا کسان اکثره وخت موږ تاسې د لاسه ورکوو متاسفانه مړه کېږي. په څه وخت کې ډېر مړه کېږي ډاکټر صاحبانو دا کسان؟ دغه کش کړه پردې سره کش کړه. په څه وخت کې مړه کېږي ډاکټر صاحبانو یا دغه کسان ولې موږ تاسې د لاسه ورکوو؟ په هغه صورت کې چې د اینه خپل ټول وظایف د لاسه ورکړل، اینه ونه توانېږي چې خپل په ځان پسې مربوط ټول وظایف سرته ورسوي. نو معلومه خبره ده چې دې کسانو په وینه کې به امونیا زیاتېږي، وینه به یې نه لخته کېږي او همدارنګه بدن به یې پړسېږي، انکوټیک پرشر هغه د شا پردې هم کش کړه فرګوله داسې نور. او دغه چې دی ډاکټر صاحبانو د سیکنډري بایلري سیروسس اعراض ولایم به څه شی وي ډاکټر صاحبانو؟ مثلا په یو سبب پورې مربوط ټول اعراض، مثلا که د کولیلیتیاسیس درلودل نو سخت بایلري پین بلري په دې ساحه کې، یعنې څه معنا کولي کې پین بلري رایټ اپر کوادرانټ کې سخت دردونه بلري. دا کسان دومره دردونه ناقراره وي، بعضې وخت دا ملا ته ځي او حتی اسانه سي ورسره کښلی، هغه اعراض به ورسره لري. بل به په سیروس پسې مربوط ټول اعراض ولري، مثلا دا کسانو به هم بدن کا کوي، مثلا په وینه کې به هایپر بیلیروبینیمیا لیدل کېږي. او د تر ټولو ښه معاینات موږ تاسې دپاره په دغه وخت کې الټراساونډ ده چې په هغو سره یې کولی سو چې وګورو چې بایل کانال په یوه نقطه کې بند ده، ځکه چې تر هغو پراکزیمل برخه چې دغه به ټوله ډیلیټ سوي وي نه.
او بل ډاکټر صاحبانو پرایمري سکلیروسینګ کولانجایټس د دې هغه یو څه سخته تشخیص خو دا ناروغان تر ډېره وخته پورې سره کم پاتې کېږي اسیمپټمیټک یا بېارازو پاتې کېږي وروسته قرار د جنډس نشب کې لیدل کېږي د کولسټیټیک جنډس یعنې کانجوګیټډ هایپربیلروبینیمیا لري الکلاین فاسفیټیز په وینه کې لوړېږي دا کسان هم خارش کوي بدن او قرار پټیک پیدا کوي ستومانتیا پیدا کوي خو په هر صورت په دغو ټولو وختونو کې په اول کې داسې ناروغ بېارازو وي قرار داسې اراز پیدا کوي لکه د کرونیک لیور ډیزیز په ډول سره دا کسان ډاکټر صاحبانو اکثره وخت په هغه عمر کې موږ تاسې ډېر د لاسه ورکوو چې ډېر زاړه وي او یا هم ډېر ماشومان وي خو دغه کسان چې منځني عمر کسان وي هغه تر ډېره وخته پورې مبارزه ورسره کولی سي ډاکټر صاحبانو خو دا ډېر ناروغي چې دی ډاکټر صاحبانو دا بایلري سیروسیز په صورت عموم کې په درېیمه او یا پنځمه لسیزه د ژوند کې واقعیت ډېر زیات وي یعنې نسبت و نورو وختونو ته او په خاص توګه سره په نارینه‌وو کې زیات وي خو یو شی په یاد لرئ چې ایکسټرا هیپاټیک یا پوسټ هیپاټیک جنډس بیا په ښځو کې ډېر وي نسبت و نارینه‌وو ته څوک ویلی سي چې ولې آفرین په هغوی کې چانس د کولیډیټیاسس ډېر دی هغه 5F مو په یاد دي فټ 40 فرټایل بل څه 5F 5F 40 فرټایل او فټ فلویډ څه پکې کوي 5F اول 40 تر 40 چې واوړي دوهم پرټایل چې دغه د اولاد کېدو په وخت دریم فټ آفرین څلورم فیمل پنځم کوشن مارک صحیح ښه په هر صورت خدای دې وکړي چې سر مو په خلاص شوی وي ډاکټر صاحبانو ډاکټر صاحب دا سټاف